تر 19 کلنو کم عمره افغان لوبډله اماراتو ته روانه شوه. د یکشنبې په ورځ تر 19 کلنو کم عمره افغان لوبډله په اسیا جام کې د ګډون په موخه متحده عربي اماراتو ته روانه شوه چې تر 19 کلونو د کم عمره لوبغاړو ترمنځ په اسیا جام کې به خپله لومړنۍ لوبه راتلونکي پنجشنبه د پاکستان پر وړاندې ترسره کړي. افغان کرکټ بورډ د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي د لوبغاړو خدای پامانۍ په مراسمو کې د کرکټ بورډ عمومي مشر میرویس اشرف ویل د 19 کلنو کم عمره لوبډله راتلونکي کې مهمې سیالۍ لري او د دواړو ټورنمنټونو لپاره په کابل او ننګرهار کې د لوبغاړو لپاره تمریناتي کمپونه جوړ شوي وو چې د لوبغاړو پر ډګر ساتنه، توپ وهنه، توپ اچونه او تکړه‌توب یې پوره کار شوی دی. ښاغلي اشرف ویل ټولو لوبغاړو یو ازموینه ورکړې ده او هغه لوبغاړي غوره شوي چې په دغه ازموینه کې بریالي شوي وو او په وینا یې له اوسنۍ لوبډلې هم کرکټ بورډ او هم ولس لوړې هیلې لري او تمه ده چې دغه لوبډله به په دواړو جامونو کې ښې سیالۍ وکړي. دا ځل د کرکټ بورډ په نوښت لوبغاړو ته ځانګړې جایزې هم په پام کې نیول شوې دي. هغه لوبغاړي چې سلیزه ووهي په یوه لوبه کې 15 ویکټې واخلي او ښې لوبې وکړي د کرکټ بورډ له لوري به ورته ځانګړې جایزې ورکړل کیږي. همداراز اعلامیه کې راغلي چې د کرکټ بورډ اجرایوي رئیس نصیب خان په خپلو خبرو کې راتلونکي اسیا جام او راتلونکي نړیوال جام کې افغان لوبډلې ته د ښه ځلېدو هیله کړې ده.